لومړی مشر دی. پښتونه پاڅه د پښتو نومو نښان وګټه. پښتونه پاڅه د پښتو نومو نښان وګټه. په خپله وینه د محکومه پښتونخوا وګټه. په خپله وینه د محکومه پښتونخوا وګټه. صدر جلسه نواب ایاز خان صاحب، کمال خان شیرانی صاحب، د شمالي پښتونخوا میلمنو مشرانو، شیر علي پاچا صاحب، ارباب معین صاحب، د ده ملګري اور د بی بی سی د عالمي پښتو سروس رحیم الله یوسفزۍ صاحب، د پښتونخوا ملي مشر محمود خان اصفزۍ صاحب، سینیټر رحیم مندوخیل صاحب، ډاکټر کلیم الله صاحب او د پارټۍ د نورو مشرانو، د قبایلي جرګې مشرانو، عزتمندو عزیزانو، دوستانو، زلمیانو، سربازانو، د ټولو چې زه تاسو ته سلام پېښوم، زه دغه شهیدانو ته سلام پېښوم چې دوی خپل د سره قرباني ورکړه. نن دوی که په موږ کې موجوده نه دي، لیکن نن د دوی روح دلته موجوده ده او نن دا د خوشحالۍ ورځ ده په دوی چې کومه ډیوه دوی لګولې وه، نن هغه ډیوه روښانه ده او دا کاروان روان دی. دوستانو، زه د سټیج سکرټري رحیم تاسو خواست کوم که زما خبره لږ اوږده شوه نو معذورت غواړم. پښتون قوم یو لوی تاریخ لري چې پرون رحیم صاحب بیان کوي، مزید بیانېده ضرورت نشته. پښتون قوم د 14 کالو سره را روان دی او دا واحد قوم دی چې په ده باندې په مختلفو وختو کې په ده باندې بریدونه سوي دي. دا یې د میاندې د وړلو کوششونه وشو، لیکن د اوس هم تر اوسه خپل وجود برقراره ساتلی دی. په ده باندې د علاقو خان او د چنګیز خان د خوا حملې وشوې، په ده باندې د مغولو د خوا حملې وشوې، په ده باندې د ایران د فارس د نمایندګان د خوا حملې وشوې، په ده باندې انګریزان د خوا حملې وشوې، لیکن دا تر اوسه پورې په خپل مړانه، په خپل غیرت، په خپل ایمان باندې خپل وجود برقرار ساتلی دی. او نن هم پښتون قوم د یو سیال په حیثیت، د یو غیرتمند په حیثیت، د یو تاریخ په حیثیت نن خپل وجود برقرار ساتلی دی. د دغه مثال زه اوس نږدې دلته د افغانستان واقعیت په افغانستان په واقعه رڼا اچوم. په افغانستان کې د تېرو 14 کالو څخه جنګ جاري دی. تقریبا 15 لکه انسانان شهیدان شو او د نړۍ دا قوم متحده 130 ملکو کې 122 ملکونو په څنګه رنګ د افغانستان خلاف مبارزه وکړه، د افغانستان د ختمولو کوشش وکړي، لیکن هغه ټول قوتونه شرمنده شو او ناکامه شو. افغانان نن هم سرخوردي په خپل وطن کې باعزته زندګي تېروي او نن د خپل خاورې او د خپل مور د خپل وطن دفاع کوي او نن هغه شیطانان ته شکست ورکوي کوم چې د افغان وجود ختمول غوښتي. په هغه شیطانانو کې چې امریکا لوی سامراج دی، لوی شیطان دی. ایران کله کله په ریډیو کې وایي شیطان بزرگ، دا لوی شیطان دی. نن هغه هم دا وایي په افغانستان کې دي امن وي، په افغانستان کې دي جنګ بند شي او سیاسي مسله دي. دوستانو، زموږ ځینې بعض دوستان یارونه دا وایي چې پښتون قوم بې اتفاقه دی،
پښتون قوم کې غیرت نشته پښتون قوم داسې بیده دی لیکن زه هغو ته دا وایم چې نه پښتون قوم بیده نه دی پښتون قوم باغیرته دی پښتون قوم ایمان لري پښتون قوم په ایمان منور دی د پښتانه قام کسور نه دی که د پښتانه قام کسور نن دا شهیدان دلته به نه وو موجوده دوی خو خپل د سر قرباني را ورکړه خپل د تن مال قرباني ورکړه نو زه څنګه درته وایم دا پښتون قوم بېغیرته دی راشئ چې خپل په ګریوانو کې وګورو کسور زموږ دی ښه شپانه نه دی پیدا کړی ښه شپانه لاره نه ده وښولې پښتون خو باغیرته قوم دی یو تاریخ لري راشئ چې په سمه لاره سم کړو پښتون قوم چې تاریخ کم رنګ ته بیان کوي زه د پاکستان څخه د ابتدا کوم او شروع یې کوم پرون زموږ یو مشر نوابزاده جنګي شاه صاحب ډېر په اسانه دا خبره کښېښوله ورونو زه نن رښتیا وایم اکه خبره کوم ځکه چې ذات پرسته یم رښتیا ویل ترخه دي نو ځینې دوستان که دا زما رښتیا واوري نو زه هیله لرم چې دوی به خوا نه کړي بده ولې دا په رښتیا خوشحاله کېږي نو کوشش دا دی لکه نن سهار د جرګې د آداب پرون د خبره چې پاکستان جوړ شو موږ به غیر شرط و شرایط ورکړي وروره عزیزه زما مشره دا خو تاسې ورولې کې پاکستان ورکړي بغیر شرایط نن سبا څوک یو مکان یو دوکان چاته په کرایه ورکړي دا شرط و شرایط ورځنې کړي کم از کم تاسو خو خودمختاره واست انګرېز تاسو ته څلور خبرې کېښول اوله خبره دا کېښوله که پښتون قوم آزاد اوسي آزاد اوسېدی شي دویمه خبره دا کېښوله که پښتون قوم د برطانیه ماته کوي د برطانیه ماته ته دي شي درېیمه خبره دا کېښوله که پښتون قوم د هندوستان څخه اوسي د هندوستان څخه دې اوسي او څلورمه خبره دا کېښوله که پښتون قوم په پاکستان کې شاملېږي نو پاکستان کې دې شامله شي نو موږ ته پکار وو چې د پاکستان دغه حکمرانان چې دا د نن ورځې پورې موږ ته د بل سوي یو دوکه یې راکولې ده که د اسلام په نامه که د جمهوریت په نامه که د پاکستان په نامه دوی ته موږ خپله خبره ایښې وای چې ای وروره زه ستا سره شمولیت کوم زه ستا سره ګډون کوم زما حیثیت به څه وي د یو سیال په حیثیت د یو باغیرته پښتون په حیثیت که هغه وخت دا فیصلې سوي وای نن به نن زموږ دا ورځ نه لیدله نن به نن موږ نور سوچونه ول نن به موږ جرګه نه راغوښته د خپل قوم د خپل علاقې د ترقۍ متعلق به موږ پروګرامونه جوړول د هغه خپل دوستانو د پاکستان په حکومت کې تقریبا 26 کاله په دا ملک کې ماشاءالله اوسېدلې ده ګاز دلته به صحیح معنا له جمهوریت راغلی دی نه د قومو د حقوق خبره تسلیمه کړې ده کوم وخت په 1900 جولای 1900 اویا کې دا صوبې جوړې شوې د صوبې د جوړېدو مخ دلته 1 یونټ و د دا 1 یونټ دپاره خان شهید 12 کاله په جیل کې تېر کړه د چا دپاره د دغه جنوبي پښتونخوا د محکومو پښتنو دپاره د دوی د حقوقو دپاره دی په جیل کې ناست و دلته د جسټس فضل اکبر د کمیشن حواله یې ورکړه دوستانو تاسې به ګرده شاید یاست په دا ملک کې چې کومې پېښې سوي دي د دغه چې پاکستان دوې ټوکړې سو او مدرمان کمیشن جوړ سو هغه نه چا ولیدی نه ښکاره سو نه چا ته سزا ورکول سوه نو دلته چې څه کمیشنان راغلي دي صرف او صرف د دوکې دپاره جوړ سوي دي تر ننه پورې په هغه کمیشنانو عمل نه دی سوی نو دغه هغه کمیشن هم دغسې و بیا په 11 جونه یو کم اویا کې خان شهید دی یا خان ته ولیدل خپله خبره یې ورته کښېښوله چې وراره د جنوبي پښتونخوا خپل حیثیت غواړي خپل حقوق غواړي خپل شناخت غواړي لیکن یحیی خان د ده خبره نه ومنله ولې چې ده دې هغه حیثیت نه کوي ده د پاچاهانو په سطح خپل کانفرنس راغوښتی و هغه ګول میز کانفرنس چې
په هغه کې د پاچاهانو نمایندګانو شرکت کوئ. زموږ د دا سیمې د نماینده په حیثیت په هغه وخت کې خان عبدالولي خان و. هغه په دا کنفرانس کې شرکت وکړي. زموږ یوسف پهلوان خو د مفتي محمود نوم واخیستی، یا مفتي محمود هم و، خان عبدالولي خان هم و. نو په هغه کنفرانس کې زه ویم تا ماول د سپینه خبره کوم، غاټه خبره کوم، د حق دپاره زما که سر ولاړ شي که جان ولاړ شي دغه اشکال دې نه کوم. نن دا خبره چې نن راپېښه ده د خپلو مشرانو په ماحول چې ما موږ په خپل ګریوان کې بیا وګورو، نو په هغه کنفرانس کې چې نمایندګي وشوه دا صوبې جوړې شوې د چا دپاره؟ د هغه څلورو بلوڅو برېتورو د خوشنودي دپاره چې په هغه کې نواب مری و، اکبر بکټی و، عطاالله منګل و، بزنجو و. هغه ډېر چالاک او مکار هوښیاران و. هغه ولې هوښیاران و؟ هغه په آکسفورډ یونیورسټۍ کې تعلیم کړی و. هغه د هغه سردارانو بچیانو چې د هغه د انګریزانو خدمت کړی وي. انګریز دا کسانو تعلیم ته لندن ته استولی و. هغه پوهېدل چې نن راسه خان صاحب در مخه که دا حقوق ترلاسه که چې کار مو واخلي بیا به خان صاحب ته وایي ټاټا سلام علیکم. او نن هغه خبره ده. نواب مری په کابل کې ناست دی، زه د بلوڅو نماینده یم. عطاالله په لندن کې ناست دی، زه د بلوڅو نماینده یم. اکبر بکټی دلته شخشق کېږي، زه د بلوڅو نماینده یم. او خان صاحب ته نن یو بلوڅ هم نه دي پاته. نو موږ دا وایو چې دا تاریخي غلطیانې دي چې زموږ د مشرانو څخه شوي دي. خان شهید چې کوم وخت ورته وویل چې ورو دا صوبې چې جوړې شوې نو پوښتنه یې ترې وکړه چې زموږ د جنوبي پښتونخوا د پښتنو به څه حیثیت وي. دوی دا ورته وویل، خان صاحب ورته وویل چې تاسې به د بلوڅ څه اوسئ. نو خان شهید ورته وویل خان صاحب یا مې د انګریز خلاف مبارزه کوله، جدوجهد مې کوئ. بیا دغه باداران راغله، دغه نمایندګان راغله، د هغو خلاف یې مبارزه کوله، په جولو کې پروت و. نن چې زما د ګټې وخت راغلی، نن زما د حیثیت وخت راغلی، نن تا زما حیثیت نه کړي ښکاره، اوس به زه د بلوڅو غلامي کوم او زما نسل به بیا د بلوڅو ځان ازادوي. همدغه خبره ده چې نن موږ دا جرګه راغوښتې ده د شلو کالو څخه نن دا نن ورځې پورې موږ ته خپل عکس نه دی راکول شوی. دوستانو بلوڅانو چې کوم وخت دا صوبه جوړه کړه، بلوڅان ډېر چالاک وو، ډېر هوښیار وو. کوم وخت چې انتخابات وشو په صوبه کې، نو د دوی د پارټۍ حکومت جوړ شو. د هغه حکومت د مشینري لاندې چې عطاالله منګل وزیر اعلی و، دلته مردمشماري وشوه. کومه مردمشماري؟ هغه د 1902 یا مردمشماري کې. تاسې فکر وکړئ، په 1951 کې مردمشماري کېږي، د پښتون تعداد زیات دی. بیا لس کاله بعد په 1961 کې مردمشماري کېږي، بیا پښتون زیات دی. په 1902 کې چې مردمشماري کېږي، په هغه کې بلوڅان زیاتېږي. نو دا جعلي مردمشماري وشوه. دا مردمشماري څنګه وشوه چې دا نوابانو سردارانو په خپل کور کې وکړه. د مردمشماري عمله یې کښېنول، خپل تعداد یې ور ولیکئ. دوی همیشه دپاره دی چې دا به زموږ جاګیر وي او دا به وراثت وي که پلار دغه قومي اسمبلي ممبر دی، زوی به د صوبایي اسمبلي ممبر وي. په دغه ترتیب باندې دوی خپل دا سردارانو دا خپل حصې خپل حلقې سره جوړې کړې او په موجوده صوبایي اسمبلۍ کې او هغه وخت هم په اسمبلۍ کې هم د دوی اکثریت زیات شو، کمیشنان یې هم زیات کړه، ضلعې یې هم زیاتې کړې. د هغه څه تاوان را ورسوي، څه ګټه پښتون قوم ته ورسېدل او پښتون قوم یې کم شمار کوي. په هغه وخت کې چې سالم احمد خان مولوي سالم احمد مرحوم چې هغه وخت وزیر و، د هغه هم لاس پکښې کې و، هغه هم مطلب په دا ګناه کې شریکه دی چې پښتون قوم تعداد یې کم کړي. دوستانو د هغه مردمشماري نتیجه څه وشوه؟ موږ په وار وار په ډاګه باندې ورته وایو چې ورور تا چې ما جعلي مردمشماري کړې ده، ستا تعداد دونه نه دی. په 51 کې زه زیات یم، په 61 کې زه زیات یم، په 2000 کې زه څنګه زیات شوې؟ آیا زما په علاقه کې زلزله راغله؟ زما په علاقه کې یو جنګ و، په جنګ کې څه خلک شهیدان شو؟ یا یو مرض و وبا راغله چې انسانان کم شو؟ یا یوه خبره نه ده، تا درواغ وکړه، تا دوکه وکړه، تا جعلي مردمشماري وکړه، ته غل یې، ته ډاکو یې، ته خاین یې.
نو د هغه مردمشماري په لحاظ د یو مشت ګوري او د هغه مردمشماري د لحاظ د زما حق راکوي د هغه جعلي مردمشماري د ډیویژن د لحاظ 12 ثانیې ځای راته وړي 4 انې او ماته راکوي اوس به 4 انې کې تاسې فکر وکړئ زما اداره ورور راته پروت دی وایي زما حق هم راکړه پنجابی راته پروت دی زما حق هم راکړه مهاجر راته پروت دی هندوستانی هغه زما حق هم راکړه تر دغه اندې چې بلوچ برایم یو څه د مالګې په شان راته پروت دی هغه زما حق هم راکړه نو پښتانه کام ته پر 4 انې کې یوه نه ور پاتې شوه آیا ورونو عزیزانو دوستانو دا زیاتوب او دا زیاتوالی به تر کله موږ برداشت کوو نن چې پښتون قام راپورته شو پښتون قام خپله خبره ورته کښېښوله نن بیا د بله اربش شروع کړه څه وایي وایي اوس دا 20 کاله خو په جعلي مردمشماري وخوړه اوس وایي یا د مځکې په بنیاد به فنډ استعمالوو ته دا دوکه وګوره نو زه ورته ته وایم د ظالم بچی راسه یو کمیشن کښېنه چې زما علاقه وګورې چې زما په علاقه کې خو انسانان ګرځي که فنډ ورکړو ستا په علاقه کې خو انسانان نشته دا فنډ ته چا ته وړې حیوانانو ته وړې خرو ته وړې غویو ته وړې ته اوس بیا دا چل راته کوې او بې سوچه زموږ مولوي اسمت الله صاحب هم په ټلویزیون کې کښېنستی او دا خبره کوي چې وروره په فنډ دې د علاقې په دغه تقسیم شي ای مولوي اسمت الله ته خو ځان ته د پښتونو نماینده راغلی د کیله سیف الله ته راغلی تا ته دا حق چا درکړی دی ته د بلوچ په نماینده کې خبره وکړه موږ نه بنو ستا دا خبره که نه پټان نه بلوچ مسلمان تا ته دا حق نه ورکوو دا هغه وخت حق درکوو چې ته د اسمبلۍ ته استعفا ورکړې ورته د خوددار په ټکټ راسه بیا خبره وکړه دوستانو عزیزانو لکه مخکې چې ما وویل موږ ته د خپلو یعنې به راپېښه ده د خپلو مشرانو سره موږ ډېر ښه قوت لرو ډېر ښه ځوانان لرو ډېر ښه زلمیان لرو موږ چې دا ناره ورکول شوې وه چې وروره ټوله پښتانه به سره یو کېږو ډېره د خوشحالۍ خبره ده ډېره د عزت خبره ده خدای دې وکړي هغه ورځ دې راشي چې موږ ټوله پښتانه سره یو شو که لر دی که بر دی لیکن د لر و بر دپاره پکار دا دی نن خو ساینسي دور دی نن خو پریکټیکل غواړي یو شی به ورته راکوې دا ګیلاس دی په پټو سترګو خو نو څوک شی نه مني نو که ما دا دونه لویه نار ورکړې راشئ مشرانو زه تاسو ته تپوس کوم چې د لرو دپاره ما عملاً څه کار کړی دی آیا زما ته دونه قوت طاقت شته چې زه ډیورنډ د منځه ختم کړم د دنیا تحریکونه راواخله د شپېتو کالو څه زموږ تحریک روان دی ولې پر مخ نه ځي د نړۍ تحریکونه په 10 کاله په 20 کاله په 15 کاله خپل ازادي اخلي او خپل مقصد ته رسي او پښتون قوم تر ننه پورې د خپل تحریک او خپل ازادۍ د حقوق څخه محرومه دی هغه څه وجه ده نن د هغه نارو چې په عمل باندې هغه ناره په عمل باندې په هغه ناره عمل نه دی شوی صرف کش ناره وه لرو بر یو افغان لرو بر یو افغان وروره دا لرو بر نن دغه نتیجه شوه چې دغه انجنونه کمزوره دي چې په خپله صوبه کې خپل د صوبې تحریک پېښوي او په 2 واره هغه ور مسترده کوي وایي نه منو دا ولې څه شو چې ما کار نه دی کړی ما خپل په صوبه کې خلکو ته دا خپل پیغام صحیح نه دی ورسولی دغه وجه ده چې نه تحریک زما هغه ناکامه کېږي خلک به دا شي ته نه دي راځي دا شی نه غواړي بیا دغه پس ته یو جذباتي ناره وه موږ ته یې راکړي وه زموږ ځوانان په پښتونستان موږ په سترګو ډېره د خوشحالۍ خبره ده چې پښتونستان خپل وطن ولري خپل ازادي ولري خپل واک اختیار ولري نو دا پښتونستان څوک را جوړوي څنګه به جوړوو دا خو به د ولس په طاقت په یووالي بیا جوړېږي نو چې دا ولس ته دا طاقت دا یووالی نه وي نو دا پښتونستان نه جوړېږي د دغه پښتونستان نو هغه مثال دی چې 40 کاله ظاهرشاه په ډور باندې نیم ساعت پروګرام راته راکړي دا پښتونستان زما دا خدای ستوري په عمل به هېڅ عمل نه دی کړی چې زما وطن یا را آزاد شي یا دلته موږ خپلواک اختیار واخلو د هغه پښتونستان نتیجه به څه وه زموږ ځوانان به جذباتیان شو زیات زیاته په هوټل کې کښېناستل بس بیس مایته به یې کوي د ټیبل شیشې به یې ماتې کړې چې کومه به د هوټل مالک ورال چې وایي د شیشې پیسې بیا به دی راویښ شو چې وروره دا پښتونستان واقعي نه دی جوړ موږ محکوم یو دا چې غلامان یو د روز سره موږ هېڅ کار نه دی کړی نو وروره د هوټلانو په ناستو نه جوړېږي پښتونستان د پښتونستان دپاره تحریک غواړي د پښتونستان دپاره به راوځئ د پښتونستان دپاره عمل غواړي په عمل باندې به موږ ټوله سره یو کېږو بیا به خپل مقصد حاصلوو او خپل مقصد ته به رسو
بیا یو سوچ دلته بل پیدا شو هغه سوچ څه و دوستانو چې زما په خاورو کې دلته ځوانانو د یو خوا یو تحریک را شروع کړي چې دلته مونږ په ده به نه پوهېدلو چې ورته کښې به نستلو وایي موږ طبقات غواړو وروره بوژوا بابا اوس موږ بوژوا کومه ژبه ده کوم دغه ده دغه خلکو به لا نه څه خبره دا ده چې هغه تحریک هم دلته د خدای په فضل کرم ته د علاقې د مشرانو د قبایلي دغه ته هغه تحریک چې و مطلب دلته ځان نه ونیوئ د دغه خلکو علاقې مسترده کوي ما هغو ته وویل چې وروره دا خاوره د تجارت خاوره د علي خاوره د مسلم باغ خاوره سیف کړي او نور کیلې نه کړي نو تاسې کوششونه مه کوئ نو نن دا د خدای فضل دی چې هغه انډرګراونډ سیاست چې دوی ورته د کاریز سیاست په دغه ځای باندې ننوتې هلته بېرته راننیسي وایي انډرګراونډ کاریز سیاست دی خلک پریشان چې دا بیا کوم خلک دي کوم مخلوق دي کوم دغه دي نو د هغه نتیجه دا ووته چې ملا ته یې موقع ورکړه و ملا ته دا موقع ورکول شوه دا خلک ورغله او ملا ساته چې دا بیا کوم مخلوق دی ملا ډېر په اساني او ډېر په ښایسته باندې فتوا خوجالي کړي دا کافران ځان ترې راټول کړه زه د علمای حق د هغو قدر کوم احترام یې کوم لیکن د علمای سو مذمت کوم هغه په درواغو باندې نن د اسلام ناره وایي او د شریعت خبره کوي په تېرو شپو کې زما ته دلته الله خیرخوا راته کښېړ په یو ناستې کې ما الله صاحب په ایماندن راته ووایه دا شریعت په دا ملک کې راوستی نشي کې نشي راوستی نو ما دا شریعت د پاک په قومي اسمبلۍ کې 2 تیايي اکثریت غواړي نو تاسې خو 2 تیايي اکثریت نشئ لرلی په قومي اسمبلۍ کې 6 ممبران یا 7 ممبران دي نو دا شریعت خو نشي راتلی دا زموږ د جنوبي پښتونخوا ولس ته ولې دوکه ورکوئ ولې مو مطلب خواران ډک کړي دي د خپل حقوقو خپل د سوچ مطابق مو دوی محرومه کړي دي ایله یې دوی دي خواران چې د خپل سکول دپاره د خپل روډ دپاره د خپل بچیانو تعلیم د حقوق دپاره خبره پورته کړي تاسې په اسلام په شریعت راګرځولي ولې دوکه ورکوئ دا یې ماته وایي وایي موږ ښه پوهېږو چې دا خبره نشي کېدی چې دا پاکستان دا نشي کېدی نه شریعت راتلی شي صرف زه د نبي علیه السلام سنت پوره کوم نو ما ورته ای وروره ای ظالمه د نبي علیه السلام 6,000 حدیثه دي سنتونه دي ته دا نور حدیثونه راونیسه دا حدیث دې څنګه رانیولی دي چې زما په لاره کې خنډ شوی او زما په حقوقو په لاره کې ولیده دوستانو دا څه چې وینا مې وکړې د دغه پس نن چې موږ راغونډ شوي په دا جرګه کې څنګه چې رحیم صاحب د پارون د جرګې د ایجنډې په شکل کې کومې خبرې کښېښول نو په هغه په لړ کې زه اوس مختصراً څه خبرې کوم رحیم صاحب ډېره ښه خبره کښېښوله زه خو 15 نکات یې کړل زما خو زړه خوشحال شو 6 نکاتي نکات هغوی 6 نکته راوځه بلکې لیکن ده 6 نکته نه کښېښوله 15 نکات یې کښېښول نو خبره دا ده وروره چې نن د سیویې تر ژوبه چې ما او زما ملګرو اکبرستانو کومه خبره او کوم تحریک ایښی دی چې موږ ځان ته دلته خپله بېله یو صوبه غواړو کوم وخت چې موږ دا صوبه ترلاسه کړه د هغه پس بیا به موږ قبایلو ورور ته کښېنو د یو سیال په حیثیت دغه رنګ به شمالي پښتونخوا ورور ته کښېنو د یو سیال په حیثیت چې موږ وروره موږ هم پښتانه یو موږ هم شمله لرو موږ هم لونګۍ لرو نو موږ باید چې اول خپل کور جوړ کړو چې کور مو نه وي د کلي خبره زه نه ځم ته وایه زه به اول خپل کور جوړوم بیا به د کلي خبره کوم بیا به د وطن خبره کوم نو هېڅکله موږ د هغه پښتنو څخه بېل نه یو نه د هغه پښتنو څخه ځان بېلوو پرون زما یو ملګري دلته خبره وکړه که څوک دا صوبه یا دا پښتونستان دلته محدوده غواړي د هغو څه ځان پرې کول غواړي نو زه د هغه ته دا یقینداني ورکوم هېڅکله نه زموږ دا سوچ دی نه دا بل پښتانه ته دا اجازت ورکوو چې دا ټوله پښتون یا تقسیم کړي یا ټوکړې ټوکړې کړي نو موږ صرف دا وایو چې په ساینسي توګه په پریکټیکلي توګه په ماضي کې زما دا حیثیت د صوبې اوس هم پکار دا دی چې زما د صوبې حیثیت راکړي او زما نوم جنوبي پښتونخوا کې دغه رنګه به د شمالي پښتونخوا ملګري همت وکړي خپل د صوبې نوم به شمالي پښتونخوا کې دغه رنګه به د قبایلو مشران سره دغه چې خپل حیثیت پیدا کړي بیا به درې سره راغونډ شو کاره لاره مو نیوله دښمن ته به هم یو یو د حقوقو خبره به هم یو وي نو موږ دا وایو چې وروره نن راسي ضرورت ته دا شی دی چې دا خپل کور جوړ کړو د کور خبره ډېره ضروري ده پاتې شو دا خبره چې نن ما څنګه خبره وکړه هر شی په پریکټیکل کېږي اوس په 3 ورځې مخته
زما د ملګري عزیز ماما مشر په دغه کوټې کې پریس کانفرنس وکړي وایي که چې لازاره انکو لازان د بیا صوبه غواړي ما ته هېڅ اعتراض نشته نو اوس د دا ملګري څه هم څوک د سیاست طالب علم یې ورور خواږه شی پریکټیکل دي ستا مشر دا وایي نو چې هغه هغه صوبه کې دغه کړي خو نو زما دا ښار ده زما پښتونستان خو راکنډم کړي بیا دغه رنګه سرایکیان دعوه لري په ډېر اسماعیل خان چې زما سرایکي ځینې والا څه پاتې دي زه خو د چا مخ نه شم نیوی یو دعوه ده کړې ده چترالیان خپله خبرې دي زه خو د چا مخ نه شم نیوی بیا قبایل خپل حیثیت لري نو موږ دا وایو چې یو وروره راسي کار وکړو اول سیالان شو اول خپل کور جوړ کړو خپل تشخص پیدا کړو خپل نوم پیدا کړو وروسته پورې زه په بلوڅي یادېږم که پنجاب ته ورته وای بلوڅ راغلی دي که سیند ته ورته وای بلوڅ راغلی دي که جنوبي که پښتونخوا صوبې ته ورته ما ورور ناخبره دي و بلوچۍ راغلی دي نو ما ته پکار دا دی چې نن زه خپل تشخص او خپل حیثیت پیدا کړم دویمه خبره زه د بلوڅانو ته دا وایم چې بلوڅانو بس ده ډېر زیاتوب مو وکوي ډېر مو زموږ حق ته ځان ولاندې کوي ډېر مو بدماشیانې وکړې زیاته بدماشي موږ تاسو ته اجازت نه درکوو که ډبره دې راواخیستله توپک در اخلو که دې توپک راواخیستی مشین در اخلو که دې مشین راواخیستی د محمود خان لانچر در اخلو بیا ته به مو په دا برېتو نه بېروئ دا برېتونه د سیندیانو په شان شپه ورځ دی کوئ هغو غړېدلي دي نه پورته کېږي شپه ورځ لګیا داسې کوئ داسې کوئ په دا برېتو زیاته موږ نه بېروږو پښتون قوم نن یووالي ته روان دی پښتون قوم نن راویښ شوی دی نن دا سن 70 نه دی چې هغه وخت خان شهید یوازې و موږ هم هغه د خان شهید مخالفت کړی په هغه جرم کې موږ هم شریک دي دا قوم د وجې د مشران د وجې چې موږ ته غلطه لاره راکړې وه نو پکار دا دی چې موږ هر مشر هر دغه چې په غلطه لارې هغه دې راسي خپله لارې سمه کړي او خپل منزل دې وټاکي او د دغه منزل ته موږ به دا بلوڅانو ته وایي چې وروره په سمه په خوښه که زموږ حقوق راکوې او زموږ حیثیت تسلیموې او زموږ ویش راکوې خو جې وبلې که نه راکوې نن دې زما متاثرین زما پښتانه وروڼه د خپلې علاقې د خپله وطنه د خپلو کورو د خپل دوکانو تا پسې راخیستې دي بېروزګاره کړي دي درپدره کړي دي نو یاد یې ولره که دې دا داسې سوچ و یا داسې برید دې و یا اراده دې وه نو یاد یې ولره چې ستا ځای به مسکون کې دلته ژوند نه څه کویه اوس د هغه پښتنو ته هم دا وایم کم چې دا زموږ د کاروان څخه بېل دي پرون خو زما ملګري عزیز ماما ویل دا بدبخته دي دا بدبخته نه دي دا پوه انسانان دي دا فقط ته کوي صرف زه د داسې زه دوی ته دونه وایم چې وروره اوس هم د توبې دروازې خلاصې دي اوس هم راسئ په دا کاروان کې شامله شئ اوس هم راسئ زموږ په دا کاروان کې ګډون وکړئ که نه یې داسې ورځ را روانه ده چې زموږ سربازان او زموږ حقپرستان نو هغه حساب درته اخلي لکه نن چې په کشمیر کې کشمیریان اول د خپل کشمیریانو څه حساب را شروع کړی دی سیکانو اول د خپل سیکانو څه حساب را شروع کړی دی همدغسې به زموږ سربازان موږ به نه ورته وایو د خپله مخه به حساب شروع کړي نو د هغه ورځ ته وبېرېږئ راسئ خپله توبه وکړئ او دغه قبلې ته رخ کړئ چې دا قبله دا صحیح قبله او دا د پښتونخوا قبله د هغه لپاره نن راغوښتلې جرګه ده راسئ موږ ته ملګرتیا وکړئ که داسې دوې درې جرګې موږ نورې راوغواړو انشاءالله زه به دا یقین لرم چې د اسلام آباد حکمرانان به وشوري بلوڅ حکمرانان به هم خپل ځان وپېژني او دا غلطي به نه کوي چې دوی سبا د مختوم شیخ قبلوي او د دې ځای لاس کېږي اوس خو راتګ کوي سبا بیا دا هم نه وي دوستانو اوس په آخر کې زه دا خپل چې نکاتي پروګرام در پېښوم چې نکاتي پروګرام څه شی دی او څه غواړي دا د یو نیم کال سره صوبہ جنوبی پښتونخوا کی تشکیل के लिए प्रोग्राम 6 नुकात नंबर 1 सीपी से लेकर शोक तक पश्तूनों के लिए अलहदा सूबा जनूबी पश्तूनख्वा की क़याम तक जद्दोजहद करना नंबर 2 जनूबी पश्तूनख्वा के अवाम को मुकम्मल आके खुद इख्तियारी दिलाना और यहाँ के पश्तूनों को अगर ये हक नहीं दिया गया तो फिर इस खिते के उर्दू छाप समझ पता
जनूबी पख्तूनख्वा के आवाम को मुकम्मल आपकी खुद इख्तियारी दिलाना और यहाँ के पश्तूनों को अगर रियासत नहीं दिया गया तो फिर इस खिते के पश्तून ये हक रखते हैं कि वो अपने लिए एक अलहदा रियासत कायम करने की जिद्दजहद करे। द्रहम, जब तक जनूबी पश्तूनख्वा सूबा कायम नहीं होता उस वक्त तक मौजूदा सूबाई वादत में पश्तूनों को बराबरी की बुनियाद पर हकूक दिए जाए, यानी गवर्नर या वज़ीर आला से कोई एक पश्तून हो और असम्बली में बराबरी की बुनियाद पर पश्तूनों को नुमाइंदगी दी जाए। अफसर नौ मरदूशुमारी के बाद नई अलकाबंदियाँ की जाए और माजी में जाली मरदूशुमारी के जरिए पश्तूनों के साथ जो नाइंसाफियाँ की गई है उसका अदालत किया जाए। मरकजी हुकूमत से जितना भी फंड आता है आधा पश्तून इलाकों में तकसीम किया जाए। इसी तरह तमाम सूबाई और मरकजी सर्विसेज में पश्तूनों को बराबर नुमाइंदगी दी जाए। पश्तो प्रोग्राम के लिए टीवी पर अलग चैनल कायम किया जाए। सदारम, तमाम जनूबी पश्तूनख्वा में प्राइमरी से लेकर मैट्रिक तक तालीम मादरी जुबान पश्तो में बंदोबस्त किया जाए। इंतजाम, हम जनूबी पश्तूनख्वा के मजदूर तबका, मेहनत कश तबका, किसान तबका और जमींदार तबका के तमाम जायज मुतालिबात की हिमायत करते हैं। स्पजम, खारजा पॉलिसी में हमसाया मुल्कों के साथ दोस्ती के रिश्ते मजबूत करना और अफगान इंकलाब की मुकम्मल हिम्मत करना पश्तून कौमी तहरीक अपना अवलीन फर्ज समझती है। दोस्तों, खाती प्रोग्राम हो उस पर आखिरी शेर दखपल वैना खत्म होमा रहमान बाबा शेर दी और दखपल सरा मुल्क कदानाए और दखपल सरा मुल्क कदानाए द जहान और न प्रेज द चिबलीजी द जहान और न प्रेज द चिबलीजी। दे द्रनी जरगे द्रनो मुसरान स्टाफ तरमख रफीक पश्तून खपल वैना वका او دلته چې کومه وینا کیږي دا به یو په نظر کې ساتئ د پښتونخوا ملي ویان پارټي چیرمن ګران محمود خان د افغان کی دا د پښتانه جرګه ده. نو تمام مجلس به د پښتانه د درنې جرګې په انداز وي، د فکر اختلاف د رائے اختلاف به هم وي، لیکن بیا هلکې به هلکه حدیث چې دی سی وینا به په ښایسته باندې کیږي. نو بل دا یعنې سیمینار نه دی، مختلف ملکی کم سیاسی لارو کې غلطیانې او بله ده د نورو دلته دا د پښتانه جرګه ده او په دې کې تقریبا زما په خیال د پښتانه د هرې پارټۍ د هر فکر د هرې شعبې خلک ناست. نو د هغې دپاره خپل فکر موږ په خپل پښتني آداب د جرګې په حال کې دننه به وړاندې کړو او بل بیا به هغه مجلس چې دی لکه اوس مثلا یو هغه چې کوم هغه پېښاوه خپل فکر او هغه په اردو د هغه ځان پر خپل ځای خبره ده، لیکن له هغه ځایه به د جرګې لخوا به نارې نه دا جلسه نه ده، دا د پښتانه